زړه مې پتا بیللې نه وي دا به ډېره ښه وه. ځان له مې کار کتلې نه وي دا به ډېره ښه وه. چې هر سړی پکې زما سترګو ته ګوتې نیسي چې هر سړی پکې زما سترګو ته ګوتې نیسي په دغه لار راغلې نه وي دا به ډېره ښه وه. دې رسوایۍ ته چې زه ګورم نو دا خیال کوم دې رسوایۍ ته چې زه ګورم نو دا خیال کوم اوف مې د خولې وتلې نه وي دا به ډېره ښه وه. ما خو په خپله عاجزۍ کې بادشاهي کوله ما خو په خپله عاجزۍ کې بادشاهي کوله سترګې مې ستا لیدلې نه وې دا به ډېره ښه وه. چې سوځېدمه په لمبو د ناقراره مینې چې سوځېدمه په لمبو د ناقراره مینې ما په سلګو ژړلې نه وې دا به ډېره ښه وه. چې ستا په سر مې د مودو مودو یاران پردي کړل چې ستا په سر مې د مودو مودو یاران پردي کړل دومره مې ستا منلې نه وې دا به ډېره ښه وه.